السلام عليكم زين شهرير خان صديق جدينا وميل لنا متى صباحي سوانا كده مامل قريب بس ودي أرب رياس كده خاص كر جدة كده يا نور زيني كده سمر دي زمان ترى بقى السلام عليكم سنجد كده استمع ويلو كده زو إن شاء الله زمان سمر ما تجاب خالي سر فيديو ملا بيجي يا سوغرا تبي نا كي نو أغلب زاس تاس سر زب بدي خبل يوتيوب شير كم ولي كده پا ٹک ٹاک باندھے یا فیس بک باندھے شیئر کو لینشو نو ماڈر ملگور طویل دی چکم ملگور تم دا مصر پہ یوٹیوب نے دی اور نو کوشش کر یوٹیوب دا سر سبسکرائب کے بولے چیز ان شاء اللہ مصر پہ دی اوبر شمالی کی دا سے ٹیک حیران دے انجینئر دی جدی سر زمنگ ڈیر تک رہا تھا کہ نو دی منگ تبھی نہ کہیں سیدھا دیکھے بیا کر ڈرائیور ہے دور سے نجار سٹیل بکسر شو حداد شو دا سے ڈیر قسم لیبر شو نو دی دن تو وینا گان کی او دا چې کوم لیمیټډ کسان یې نه غزل ته په خپل یوټیوب کې وایم نو اکثر د ملګرو ته وایم خو هغه ډېر سیریس نه دي خو برحال اوس موږ سره موجوده وخت کې درې جاب دي صحیح ده دې کې ترکان دی او یو چې دی ګلکار صحیح ده دا بل کنفرم کوي دی هغه ټیکه دار نمبر به تاسو در کوم تاسو هغه ته ټلیفون کوي صحیح ده یاره چې تنخواه څه ده ما ته هغه معلومات راکړي خو برحال تاسو هم در سره معلومات شیئر کوم در سره بیا دویم چې دی ډرایور پکار دی خو ډرایور دوه قسمه پکار دی یو د ډاینیټ ډرایور پکار دی او یو دا ٹریلی ٹھیک شو ها دا درې سلور قسم جابز دی خو کوشش وکړي چې کله هم پویږي چې یاره د سر دی ټیکادار سره کسان کمپلیټ شو او غدر ته وای چې ان شاء الله کسان کمپلیټ شون تاسو کوشش وکړي چې ارتنګ نه کده چې تیر شوی ما د یو انجینیر نمبر شیئر کړو دغه کې اوبر شمالی کې او نظام ډېر کسان ور سره ډېر بدتمیزم کړی وه نو زما خیال دی چې یاره تاسو په دې سیزن کې ډېر زیات احتیاط وکړئ ځکه چې دغه وروڼه دي دغه انجینئر دي دغه ټیکادران دي موږ ته دغه قسم انفارمیشن راکوي نو کوشش وکړئ یار تاسو نه سه مسټیک ونه شي ها د دغه خپل څه خپل پالیسي دي دا ماته چې کوم کسان ویلي سي دا ستاسو چې کوم 1500 سټارټ کې کوم تنخواه ده دا به دا خپل ساری او دا 15 روز نه پس پتا له خپل تنخواه سٹارٹ کیږي یعنی دغه پیسې بستا مانت دي سر پرتی چکل ته کار پر دی خو پیسې سٹارٹ کی 15 سر دی تنخواه بستانی ستا 15 سر دی پس نه تنخواه سٹارٹ کیږي سیدا بیا چې کوم د ډرایور تنخواه دا د ډاینی هغه 2000 ریال دی سیدا 2000 ریال او د ټریل ډرایور ټریل چې کوم د ټریل چې کوم ډرایور دی نو داغه تنخواه 2500 دی سیدا باقی چې کوم ګلکار دی دغه تنخواه ده 2000 ریال صحیح ده دغه خو ما درته وویل ځکه چې ما ته لږ ډېر معلومات اغوستې اوس چې تاسو کله هغه سره رابطه ساتئ نو دغه ور سره کلیئر کول شي 200 خبرې تاسو ور سره نور کلیئر کول شي یار دې کې رهایش تا نشتا اوور ټایم شتا نشتا منتھلی به حسابي ویکند سي حساب دی نو دغه معلومات تاسو دغې نه به کوئ صحیح ده ځکه چې زما کار دغې نه یو انفارمیشن راغسته او تاسو در رسول بیا چې کله تاسو ټلیفون کوئ نو دا تاسو بیا دغه تړلې خبرې شوې لکه تاسو مثلا هغې سره کار کوئ دغې نه مو پوره معلومات وکړي داسې نه چې یار سبا خدای مکه ماته بیا وایي چې یار شریار بھائی نو شریار بھائی صرف تاسو ته د هغه ځای جاب راورسول شي بل هغه دې نه زه کنفرم کوم یاره څوک داسې دغه ونه کي زه معلومات ته کوم چې یاره سبا سبا څوک دا ونه وي یار چې ضرور راته نه وي نه زه خپل اول شی زه کنفرم کوم او دلته کارونه شته صحیح ده او دا دونه به ګوره دونه کارونه دا نه وي لس کسان په کاري 15 کسان په کاري صحیح ده نو نه زه خو انجینئر یم نه ټیکیدار یم زه خپل یو کمپنی ده هغه کې ایز آی ٹی کار کوم برحال زوس راځو دی ویډیو امپورټنٹ چې کته سم ماشه انفارمیشن درکول نو ما د ترکان تر خار ته خورا د ګلکار د دوان دی 2000 دا د ډاینی ډرایور چې کوم دی 2000 تنخوا دا او د ټریلې کوم ډرایور دی دا 2500 تنخوا دا سی دا نو نمبر ته داغه اوس په سکرین اندر ته مینشن کوم چې ان تاسو کوشش کوي چې راغه سره رابطه وساتئ خو کوشش کوي ګوره هغه دو سیزنو کدی شي مونږ کې یا روټه خوري یا چته فیملی سره یو کوشش کوي هغه ټیم کې کال منو چته یا واتس اپ ریپلای بدل نه کی نو دا غزینه کې لګي احتیاط کوي صحیح ده ځکه چې ما سره وډیټ ذات شوی دی پرونو مونږ سره یو کس بت میزې کړو بار حال زموږ نه موږ چنه خاص ساتو نه افغان نه کو نو دا غزینه تاسو ورته خپل میسج وایس میسج پرې ده او وایس میسج دې
هغه ته ورسې خبر ترې پلی وکړي کال اټینډ نه کو تاسو دینه پس واتس اپ وګه یا اور تب دوباره لس منټ شل منټ پس دوباره کال وکړي سیده نو دې شیزن ذکر ته چې ما کوم یوټیوب فیملی دا زم چې زما طرف چې کوم کسان ال ته ټلیفون کوي نظام چې لکه لون ته زنګم ایم ای جوړي دا و چې یار پښتانه خ خلک دي کا پنجابی کا سندھی بلوچی یا ارسو کی یا تو خاص کر پښتون چې کم سے کم زنګ پښتون خپل چې کوم ایم ای دي ا کنټینیو سیده ان شاء الله په حال ماته صدرې جواب شیر کو ان شاء الله راتون کې ان شاء الله جنوري نه پس ډېر زیات کارونه وي او ان شاء الله زما کوشش به کوم چې زما ډېر ډونه په دغه جوابونه کې ولګي ان شاء الله سیده نو اوس دغه په سکرین نمبر سٹارټ شو دغه نمبر دی په دې باندې واتس اپ هم دی په دې باندې دغه ټلیفون نمبر دی او واتس اپ هم دی سیده او دا ټیمونه ډېر تاسو خیال ساتي په دوه شیزونه دي دا ټایم ور ټیم گھنٹے رہائش پک ان ڈراپ دا ور سره مخکې نه کلیئر کې سیدا چې سبا دا غرور تم ګلنی ته کې دا هم یو سپروایزر دی او سو دا غمیاس کې صرف یو کردار دی زما چې دا غنه سون انفارمیشن والے ما تاسو در کوم سیدا باقی نه پګه زما س دا غدي یعنی تاسو نه س ریال له من نه غ من س دا کې سیدا زموږ سره مقصد دی یار چې زموږ نه سره بسو دی رپی دی نو تاسو سره دا غشي دونه شیر کوم نو اوس نو ورته ټلیفونو کې واتس اپ ورته کې صحیح ده الله محاد او واسطه چې کم زندون کوي اوس هم درته ما چې زه دا جو ویډیوګانې ته په دې خپل چینل چوما نو تاسو وسه نمبر اوس سٹارټ اپ سکرین باندې اورته کول شي او کم راتون کې جوابونه د بارا کم ملګری چې زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړنه دي کوشش کوي سبسکرایب کړئ ان شاء الله موږ به کوشش کوو تاسو ته زیات زیات انفارمیشن زیات زیات دا جوابونه تاسو ته ورسو الله محاد او واسطه چې کم زه هم جون کوي خوشاله سه بریالي اوسه السلام علیکم تاسو ورو تاسو ملګری شهریار خان